نن د یو لسم اکتوبر پښتون قومي عدالت لومړی ورځ ده. دا ورځ درې میاشتې وړاندې د ګیلمن وزیر پر جنازه باندې د پیټم مشر منظور پښتون اعلان کړی ول. منظور پښتون ویلي وو چې د اکتوبر په یو لسمه به د پښتنو قومي عدالت لګیږي او هلته به د پښتنو د راتلونکي په هکړه پریکړه کیږي. زما تر شا تاسو لیدلی سئ نن د زرو په شمېر خلک راغلي دلته راټول شوي دي او نن ورځ او سبا ورځ به دلته پښتانه مشران کښېني او د پښتون وطن د راتلونکي په هکړه به پریکړه کوي. څنګه چې تاسو ته معلومه ده د نن څخه درې میاشتې مخکې د ملي شهید ګیلمن وزیر په جنازه کې موږ اعلان کړی وو چې پر یولسم اکتوبر باندې به د پښتون قومي عدالت په نامه باندې د پښتنو یو ملي جرګه راجوړوو او په دې جرګه کې به د قام ټول نماینده خلک، ټول سیاسي ګوندو مشران، د ټولو طبقو مشران، د ټولو علاقو مشران دا ټول سره راغونډوو. بیا به موږ دوی ته د قام مقدمه ایږدو او بیا به دوی په خپل عقل او فکر باندې د دې قام د یو ښه سباون پاکله باندې یو داسې پریکړه کوي چې هغه نور دغه قام باندې دغه روان ظلم، دغه جبر په د پای ټکی کښېږدي او پښتانه د یو نوي سباونو سره مخامخ سي. نو نن هغه ورځ رارسېدلې ده که څه هم د ریاست لخوا ډېر رکاوټونه جوړ شول، مختلف پاتکنډې استعمال شوې، لارې تړلې وې، د ملګرو پر کورو باندې چاپې وې، پر ملګرو باندې غیر آئینی مقدمات جوړېدل. تر 400 زیات ملګري زموږ غه نیولي دي چې هغه هم دا وخت په زندان کې دي. بیا یې دلته پر پنډال باندې څو وارې برید وکړي چې په هغه کې به یې زموږ دلته کیمپونه راوسوځل، هغه کم سامان چې په ملګرو راوړی وو هغه سامان به د ځانه سره یوړي. بیا پرون نه بله ورځ دلته راغلل چې مخامخ ډزې زموږ پر ملګرو وکړي چې په هغه کې 4 ملګري زموږ په شهادت ورسېدل او 13 زیات زخمیان دي چې دا وخت هم په هسپتال کې دي. خو د دې هر څه باوجود زموږ د ملګرو د قربانۍ په بدولت، زموږ د ملګرو د وینې په بدولت باندې موږ په دې کې کامیاب شو چې نن دا د یولسم اکتوبر ورځ ده. تاسو یې وینئ په زراو په لکاو انسانان راغلي دي د پښتونخوا وطن د مختلفو سیمو د مختلفو ولسوالۍ څخه نماینده خلک راغلي دي، مشران خلک راغلي دي. اوس به دلته زموږ باقاعده د دې پښتون قومي عدالت د جرګې آغاز کیږي چې په اول سیشن کې به موږ د پښتون قام سره چې دلته په تیرو اویا کالو کې څومره ظلم سوی دی، څومره جبر سوی دی، څومره کسان زموږ په شهادت رسېدلي دي، څومره پښتانه افغانان ژوندي ورک دي، زموږ څومره مځکې قبضه سوي دي، زموږ څومره معدنیات لوټ سوي دي او داسې زموږ په قام کې څومره زخمیان دي، څومره معذوره دي. د دې قام سره تړلي هرې ستونزې په حواله باندې به دلته دغه ټول نماینده خلکو ته موږ باقاعده د رپورټ په شکل کې هغه ډیټا ایږدو. بیا به په دویم سیشن کې هر ضلع خپل یو یو نماینده ټاکي، هر ګوند به یو یو نماینده ټاکي. بیا به دغه نمایندګان خلک سره کښېني او د دې قام په حواله باندې به داسې پریکړه کوي چې د هغه پریکړې په انتظار باندې ټول لر او بر پښتون افغان ولسونه دي. موږ پر امیدو یو چې انشاءالله لکه څنګه چې تر نن ورځې پورې زموږ ملګرو همت کړی دی، قربانۍ یې کړې ده، استقامت یې کړی دی، ډېر په نظم باندې دغه کار روان ساتلی دی او تر دې ځایه را رسولی دی. دا بقایا ورځې چې دي هغه به هم دغسې په نظم وضبط باندې موږ پر مخ باندې وړو او موږ ټول داسې ځوانان راغلي دي. تاسو یې وینئ شاوخوا وګرځېږئ، تقریبا په لکونو انسانان را رسېدلي دي او دا لاره روان دي چونکې دوی لارې تړلي دي. ماښام ته او سبا ته به نورې قافلې را رسېږي چې دا به بیخي داسې د لکونو انسانانو اجتماعي او زما په فکر سره چې کله هم دلته دغه پنجابي ریاست جوړ شوی دی د پښتنو یو دومره غټه ملي اجتماع نه ده سوی لکه دا ځل چې ده. نو موږ ټول پر امید یو انشاءالله په کورو کې خوندې مندې په موږ پسې دعاوې کوي، په دې ځوانانو پسې دعاوې کوي چې بری به زموږ وي، بریا به زموږ وي. شکست پنجابي ریاست خوړلی دی، انشاءالله بیا به هم خوري. پښتانه به نور دغه د ظلم تورې شپې ته یو د پای ټکی ایږدي، د یو نوي سباونه سره به مخامخ کیږي. نن یو لسم اکتوبر دی، موږ دلته تاسو وینئ شاته خوندې ټولې راوتلې دي، د دا قام له وروڼو سره شانه به شانه ولاړې دي. دا خوندو دا پریکړه کړې ده
دا کان تر هغه تر کې نسې کولای تر څو پورې دوی له د خپل ورونو سره خپل مزل شروع کړی نه دي. او ورسره یې خپلې ډېرې ګیلې مشکلات راوړي دي. دا خوندې دا وایي چې دا کام کې نارینه له کومو ستونزو سره مخامخ دي، له هغو ستونزو سره له تر هغه هم زیاته موږ مخامخ یو ورسره. دا کوم جنګ چې روان دی د دې جنګ سامان تر ټولو زیاته موږ وړی دي. که پام پر وکړې دلته که کومې خوندې کونډې دي، ورارې دي، بورې دي، که یتیمې دي، هغه ټولې د پښتنې زنانې دي. هم دا خوندې وایي دلته د یو پنجابي ریاست له لاسه ځکه زموږ ډېرې په زراو خوندې بې علمه پاتې شوي دي، بې زده کړې پاتې شوي دي. دغې پرېکړې لپاره دا خوندې ناستې یو. هم د کامه ځکه توقعات دي چې دا کام به څه پرېکړه کوي. او ډېر زیاته چې کوم دي داسې نورې ډېرې مسلې دي په زراو خوندې زموږ وطن بدرې شوي دي. او ډېرې کمې او تنکۍ پېغلې چې کومې دي په بدو کې ورکول شوي دي. نو دا ټول امیدونه چې کوم دي موږ دلته راوړي دي د دې سټېټ نه، د دې ریاست نه، چې کوم دي خپل ځان خلاصول غواړو. یعنې موږ دلته دوه کار راوړي دي. یو کار چې موږ کوم دي د دې ریاست نه ځان خلاصو، دوم کار د دې خپلو سړیو ځکه د شریعت او د پښتو تر اصول لاندې چې کوم دي خپل حقوق غواړو. دا کام ځکه دا توقعات لرو. دا خوندو ډېر شکریا ادا کوو چې په داسې سختو حالاتو کې دوی له موږ سره ملګرتیا وکړه. او د کام شکریا ادا کوو چې څوري کام راغلی دي دلته د خپل کام او د خپل خاوره باندې ننګ کړی دی. نو ډېره مننه کوو ستاسو د میډیا د والا چې دغه یو خاص وانس راوباسو هلته خپله پرېکړه وکړو. ډېره مننه. یو لسم اکتوبر د پښتون کام امید دی د ډېرو ډېرو پښتونو نه. دا ظلم، جبر او د دې زموږ ځمکه رانیونه، زموږ وطن کې د دهشتګردو فیکټریانې جوړوله، جنګ چې دی هغه راوړله، او فوجي جبر چې کوم دی سیاسي، دا ونیسه هغه ونیسه. نو ما دا امید دی چې یو لسم اکتوبر باندې په پښتون کام خپل د نوي وخت خپل مستقبل سنا څه فکر وکړي. او څومره تقسیم در تقسیم چې نظریاتي بنیادونو باندې شوی دی، کوم چې سیکټیرین لاین باندې شوی، مذهبي لاین باندې شوی دی، قبایل په خپله کې جنګولي شوي دي د ځمکې په نوم باندې، د دې شي په نوم، د هغې شي په نوم باندې، څومره وژنې شوي دي، خلک غیب کړي شوي دي. په دې موضوعاتو باندې به پښتون کام چې کوم باشعوره خلک دي، سیاسي خلک دي، هغون به راغونډېږي. امید لرم چې موږ به یو خپل تګلاره وټاکو چې موږ د دې کرایسیس نه خپل وطن، خپل کام، خپل ځپلي خلک هغه به څنګه راوباسو. نورو پیغلو ته څه پیغام لري؟ نورو پیغلو ته دا پیغام دی چې نیم کام خزی دی. نو او خزی تیاری دی. ده خزی پیغام چی دی؟ اگه سر زور دو برا سور پانما چی میربانیو کهی خور لور تلار ور کهی چی مبارزه که شرکتو کی دا چی سم رایو دا با منگ دو گنا شو. او دویم دا چی خور لور برخو کهی تعلیم تیپری دی، تعلیم بنیادی شه دی. اگه خزی تا یو خم مستقبل ور کهی، یو شعور ور کهی، یو سیاسی مبارزه هم هغه نه ښه جوړېدی شي. نو کام نه م غوښتنه کوم چې ښځې ته لاره ورکوي. او جرګې نه م غوښتنه کوم چې د غونډ کام سره سره، مطلب غونډ کام چې کله ازادۍ خبره کېږي، د ښځې ازادي په هغې کې اټومیټک کله کېږي کله نه کېږي، په هغې پروګرام کې د ښځې د برابری، د مساوی حقوق، د هغې تحفظ، دا پروګرام په هغې کې مستقبل چې کوم زموږ ډریم دی چې زموږ وطن د داسې ښکاري، په هغې کې زه یو تصویر غواړم د خپلې خور لور د مساواتو تصویر غواړم. ډېره مننه. برکه